الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الغزو الفكري دغه تعارف پر مونږه کړو چې دا نظریاتي او فکري جنگ ته ویل کېږي، ځکه جنگونه دوه قسم، یو عسکري میداني چاغا تورا در توری سر ٹکراوی نتیجہ کے قتلی علاقی ملکنا مادی وسائل قبض کی، فکری جنگ دا دا افکار و دا نظریات و ٹکراوی دا تہذیبوں جنگ دې په نتیجه کې افکار نظریات بدلی، تهذیب بدل شي. دلته د مادي وسایلو ملکونو علاقو د قبضې پرځای په فکر نظری خیالاتو باندې قبضه راځي، او دا جنگ ډیر خطرناک دی. تقریبا 80% جنگ دا نظریاتی کی، دا 20% دا میدانی، یا بلسو کے 9% لسو کے 9 دا دغه نظریاتی فکری جنگ دی چې نن سبا ورته میډیا وارمه ویل کی، او دا یو حصه په لسو کې دا میدانی. د دې نظریاتي او فکری جنگ 5 مرحلې، یو صلیبی جنگ، دویم استشراق، دریم استعمار، سلورم ردت، پنځم عالمگیریت العلماء. دا پنځه مرحلې دي د دې جنگ. شروعات یې د صلیبی جنگ نوش، د صلیبی جنگونه په دې کې د دوی شکست دا د فکری جنگ بنیاد. نو بیا دوی مستشرقین پیدا کړل، د مستشرقینو په ذریعه خپل افکار تهذیب د اسلام مطالب شکوک شبهات پیداول شو. بیا استعمار قبضه د ملکونو شروع کړه، ملکونه نیول د مسلمانانو، او چې ملکونه نیول نو بیا یې کې ردت شروع کړ، مسلمانان یې مرتد کول، اسلام نه اړول. نن سبا چې کوم فکری جنگ شروع دی هغه عالمی سطحه اختیار کړې ده، دایتا علمگیریت ہوئی، انگلش کے وقت گلوبلائزیشن ہوئی. نن سبا مسلمان گلوبلائزیشن او علمگیریت بذریعہ والی کی، یعنی مخ کے صدا علاقو علاقو سطح خبریں ہوئی، وہ سے عالمی کاش ہو کے
د مسلمانانو نظریه دعوا بین الاقوامی انقلاب عالمی انقلاب عالمی حکمرانی نو د هغې مقابله کې دوی خپل عالمی نظام جوړ کړ، علمګیریت یې جوړ کړ. دا علمګیریت او دا ګلوبلایزیشن نن د دې فکري جنگ او نظریاتي جنگ شکل دی. دې وخت کې دا جنگ زموږ خلاف شو او دې وخت کې دا دې انتها ته راسېدلی. نو دا پنځه مرحلې دي، دا مسې مختصر تعارف ورته وروس به د یو یو تفصیل کړو. اول صلیبي جنگونه، صلیب د عیسایانو د مذهبي نښې ته وایي، دا کراس داسې وي، دا صلیب د دې په دې ګرجو وغیره باندې داسې کراس نشاني. دلته اوس هم ګرجه مو کوکته، که ګرجه ني د دې عیسایانو کورونه وغیره د جمعدارانو په دې داسې کراس لګوي، داسې یو تخته لرګی داسې یو بلې مې داسې لګولي، دا کراس. یا تاسو کتلي یو زموږ هلال احمر دی، هلال احمر عالمی سطح باندې تنظیم دی د مسلمانانو، عربی چلی داسې د څه نشاني چاند سور چاند. او یو کله کله بعضو امبولنسو وغیره باندې بل یو نشاني شرخه، دا جمع غلطینی دا ریډ کراس. دا کراس در اصل دا صلیب نشانی ده، خو دا کرخې او له اوږده کړي نه، صرف یې جمع په شان جوړ. دا د اقوام متحده د لاندې چلي دنیا کې د میډیکل حوالې سره خدمات ادا کوي، ریډ کراس دا د عیسایانو دی. د دې مقابله کې بیا مسلمانان عرب راغونشو ناوي هلال احمر جوړ. نو کله کله د دوی دواړو اشتراک وي، باید ځای کې ملکونو کې حالات راشي نو مشترک طور کار کوي. نو کله بیا هلال احمر نشانه وي او ریډ کراس ه نه، مطلب هغه دواړه ادارې. خو بهرحال دا کراس دی، دا چرخه غوند دی، دا صلیبي نشان دی. صلیب موږ اصولو کې ویلو د عیسایانو مذهبي نښه، یو عقیدې باندې بیان دی. عقیده دا ده چې عیسی علیه السلام نعوذ بالله مانسي شوی، دا یو باطل عقیده ده، نو هغه نشاني دا د عیسائیت نښه ده. بس د عیسائیت پهچان نښه صلیب دی، دا کراس، دا چرخه، دې ته صلیب. او د دوی پادریان کمو کتل مذهبي مولیان، یا د دین سبا پاپای رو دی، پاپای رو دا د ټول عیسائیت غټ مشر دی مذهبي، پا روم کی ویکیټن سیټی کی اٹلی کی دا دای مقدس غیر. او د دوی مغربی کلیسا، مغربی چرچ عالمی صدا روم کے رہے، ذکر روم دید پخوا زمانی ہاں کلن چی دا عیسائیت غلبہ را گلے دا دا عیسیٰ علیہ السلام نباد اور دوی حکومتوں نے جھوڑکڑی دی، دا روم دا دوی مقدس ملک دے مذہبی طور. التنا دوی دا حکومت اقتدار آغاز کرے در دې چې حدیثو کې کوم راځي هرقل د دې عیسایانو بادشاه د نصارو، نو هرقل په وخت کې لکه د نبی علیه السلام او د نبی علیه السلام زمانې نه مخکې د دوی مرکز سره او حکمراني دا روم کې وه.
نن سبا وته اټلی وی اټلی کې دا غزيره ویکټن سټي دا ویکټن سټي دا د دې ډېر مذهبي مرکز دی دا سه حیثیت دې لکه زرمون چې مکا نو هغه کې هغه مذهبي مشر ناست عالمي اته دې پاپای روم وی پاپای روم پاپای روم د دې دا سه حیثیت لري لکه پورا پیغمبر خدا د دې اصل مشتهی عالمی سطح غټ مشتهد د پاپای روم چې ایله پوره اختیارات ورکړي د حلال او حرام پاپای روم اختیار لري سه حلالی سه حرامی نو د اختیار وته شته هغه پاپای روم هلته وي بدلیږي را بدلیږي یو مړ شي بدلي هغه پاپای روم تصویر چرته وګورئ یہ دلی پادریانو علاقی پادریانو ندی بغاڑا کی یو امیل زنزیر چولی ای که بدا کراسی دا دی نخی دا عیسائیت دا مذہبی خلقی اچھئی پادریانی اچھئی پاپای رومی اچھولی زنزیر دے و بائی کی کراس دا دی مذہبی نخل دیکھ سلیب ہوئی اس سلیبی جنگو نسطا ہوئی سلیبی جنگونه د اسلام خلاف د مسلمان خلاف چې عیسائیت دنیا کوم جنگونه شروع کړو دغه ته سلیبی جنگونه وي او دا صرف د عیسایانو جنگ نه وي چې عیسایان زمون سره جنگ کوي ځکه جنگونه ډېر کوي او کې عیسائیت دنیا خو کوم جنگ چې د مذهب په نوم وي پائے کہ قیادت مذہبی خلق کئی پاؤ پاؤ پادریے کئی او سونا فوجیان چھ جنگ لرازی ناغی باقیدہ پا جنگ کے دغ سلیمون غاڑی دا چونی یہ پلے باس ماندے والا کراس نشان دقیت سلیبی جنگونا ہوئی دا سلیبی جنگونا دوی شروع کړی دا سلیبی جنگونه د دوی دا 1085 عیسوی نه 1291 پورې دا سلیبی جنگونه شوې دوه سده تقریبا دا جنگ چلی دی سونه جنگ شوی دی دوه سده د عیسائیت دنیا د مذهب په نوم زموږ د مسلمانانو خلاف جنگ کړو او څنګه جنگونو سي اهدافو څه مقاصدو ورسو وایو روان دي خو دا سلیبی جنگونه د دې لپاره چې عیسائیت دنیا ناکام شو یهود خو د نبی علیه السلام په زمانه کې شکستونه وخوړل او ذلیل و خوارش این دشمنان شده اسلام او بیا روس تو روم ددوی لی مرکز و نبی علیہ السلام پا دور که هرقل خو دادا چه دعوت نامه او رسیده خدر او پا احترام او ایمان رون بخاری کی واقع دا اقتدار دا یاری ایمان کارانه که بینی خبوره تایی نکڑه ویدو بلکل ابو سفیان نیتا او سنه کڑه لس سوالونا جوابونا شوی حدیث حرقل کے بخاری کے باب الوحی کے راج او دا جوابونا بعد چس ابو سفیان و تکم جوابونا ہوئے تدا سوالات نبی تایید کڑه پیو یو سوال کے ربی غمبر تایید کڑه اوی چه دا که دغسی دا تچه وی ندازه چه کمزه والاریم او وقت دی قدس تا آلیم زکه در روم دلان دی در بیت المقدس شام خوری را طول از مگاو دیر لوی سلطانه تو سپر پاور آقا وقتی یو ایران و دویم روم فارس و روم ندازه چه کمزه والاریم زمان دا دی خبو دلان دی دا از مکی حکومت بم دا دشی پا
قریب هم دده اقتداری دکه زرو کتابونو که دکتی پیغمبر لبا اللہ در شام پوری حکومت ورک نو عوامو دارن در سنیٹ اسمبلی کم خلق و ای خلاف شد او پویش مرد ایمان روڑی نای مرد آباد چلی دروازو تی امن رکلی خود دروازه مخی نبنده کلی او پوی بو خیال و تینا نر آوا پشه منام آخو گب لگا مانی چه در سونه پا خبل مذب لگیه بس دن پا دی خبل مذبی نو حرقل شام تا بیت المقدس تا پا دوره را غلیو چه آخ خطوه تا تا ملو شد او بیت ایتلی دی روم تا خو تبوک کم غزوه چه شده غزوه تبوک دا اصل دا دی خلاف دا دی بیاس حرکت شروع کرد رومیان یعنی دا دی حکومت دا روم اغوی اغوی چه دا دا مدینه بانده دا حمله اراده با وجه داوه چه دلتا نبی علیه السلام بار فتوحات اکرد دوی سرایی هشو چه از اینه ده شام طرف ده مخنش رو دی بیر بیر فوش تایار که چه با مدینه ورزو نبی علیه السلام تا پتاو لگی نبی علیه السلام اراده چه مکن شو نبی علیه السلام تو بو غزوی لتره و جنگ کن شو ایتا چه پتاو لگی ده چه کلوی حرکت شروع و دوی مغت فوش راوز نایی بس و آباز شو نو غزوی تو بو که باقیده جنگ ندهش و ای تختی دلی لکه نبی علیه السلام که وقت جنگ لراغلی و جنگ شوی نده تو بوک با موقع البته روز تو بیا بل جنگ درون خلاب ندهش او بکر صدیق رضی اللہ عنہ سدرون فارس خلاب دستی لگلی بی خو پورا کار مرشد دو مر رضی اللہ عنہ دور که بیا اون با فارس فتحش دید فتح نباد بس دی عیسائیت دنیا غصا نورم زیاده شد دیگه مغلوب شد سلطنت ختم شد صرف دوی قسطنطنیا که بود قسطنطنیا که بیاد دوی پاتی اگر دوی دو مرکز بود دی عیسائیت دنیا یو تبه مشرقی کلیسا وی دویم تبه مغربی کلیسا وی مشرقی کلیسا قسطنطنیا نن سبا ترکیه و استنبول نن سبا چه توی بردگان دیو جماعت سو کال مخ که دا عدالت بزریه بانده ازاد که آیا صوفیا دا آیا صوفیا در اصل اغا مشرقی کلیسا و چه دا عثمانی سلاطینو عثمانی خلافت نمخ که عثمانی سلطنتو بیروس تو خلافت تا منتقل شد نو آغا عثمانی سلاطینو که یوده محمد فاتح یوده روی سلطان قسطنطنیا آغا فتح کرده نو چه فتح کرده نو دوی دا گرجا و بکی مشرقی کلیسا غاٹ مرکز ده دوی دا سی حضیتو لکه مکه و مدینه آغا روم والا مغربی کلیس ہے دا سی والا که مکاو دا دا سی والا که مدینہ زمون چی سنگ دا یہ حیثیت نو محمد فاتح بیتا ہوئے علاقہ دا گرجم روان خرسوینا علاقہ دا تاریخ دے دروخ جن چی دے تی پزور نیولے اور کلیس ہے چی دے جماعت کردے ناو زمون کو مذہب کی داری چی دا غیر خلق و مذہبی عبادت خانے با روانولی بلیشی آقای دوازادی بی در خمر زیران هم داسی کلو و در پرپیگنڈا اصل که در عیسائیت مذہب که حجیب خبر آقا نیم در بغیرت آقا ادادا چه در عیسائیت پا مذہب که دوی خبلا عبادت خانه خرسولیشی او اسلام که اسلام که چه بیو در جماعت شما در قیامت سبا پوری بسی جماعتی یدی پا مذہب کے مذہبی عبادت خانہ کی تبدیلی مراتنی شے و خرسی دیمشی
وسم یورپ کے امریکہ برطانیہ کے ددوی ڈیر کلیسے او گرجے داسی چا وسم مسلمانان دے پیسو والی اگین جمعان جول کے وسم خرسائی وسم دی لگیا دی خرسو لے نو اگا مسئلہ خود تمالیوں و محمد فاتح تا چی داخل خو گرجے خرسائی نو محمد فاتح سلطان وطوئے پادریان درک که خرسوه چه دنوالو پادریان و مادریان و یاسیم زنگر سلاله راش خرسی کسی جیب تا خوبرش نو دا مشرقی کلیسا محمد فاتح پا پیسو تی غسته بیلی پیسی ورگڑی باقی را معاهده شوه دوی خرسه کرا نو چه خرسه کرا نو محمد فاتح بلی بانده جمعه چه جماعت کمان دا جماعت کمان دا آیا صوفیا بیا کمالا تا تو چرا ہے سیکولر سڑے نا آگا بیا دا سیوکڑا چاہیے اب بیا دا دی دا آگا کلیسی حال برقرار چنا بس دا آگا نا آگا سیشو زیر دا مم کلیسی نو بیا دا آگا نا بعد مسلمانانو پا دی کیسونا بیسونا واچو نو دا بند شوار بس دا باندې جماعتین با کلیسی دی که با بودین آخی نو بیاد توی بردگان دی پی کیسو کو عدالتون کی نو عدالتی تو دکا آدی روخیا سڑی ایو کار پا زور نکی آغا دا آئین و دا دستور و دا عدالت پلاغ کئی خبر قانونی کئی چی سوال اسو بیا پیرانیش نو قانونی کولو دا پار عدالت کی پی کیسو کو او آغا کیس بی اگڑا آزاد کبیا نو جماعت کو اس بیا کیسا سمر کے روز وشے بس او کار ما دا اصل دی غ مشرقی کلیسا مغربی کلیسا او سم دوی سرا ویکیٹن سٹی کی جی کما اغا مغربی نا نو بہرحال خبرم دا کولا چې د عمر جلانو په دور کې روم فتح شو نو د دوی غیظ او غضب او غصه زیاته شو کولی سنوشو خو منصوبه به جوڑو لی چه کلا با در مسلمان نه انتقام بارد دمونه ملکونو بیوارد دکا بیا محمد فاتح ته قسطنطنیا بولیوا مرگزونه ختم شو نو دی بیا کوششو نشورو نو دا آقای دا ازاده دا پار دی دا جنگونه کلی سلیبی جنگونه فرانس که دا دی حکمرانیوا حکومتو انی ولی شرعنو روم خویدینی ولی نو داغی فرانس نبیا مسلسل دا جنگونه شروع شد دا مسلمانانو خلاف او خبر مقدس زیرم ازادو رو دا پا روم ازاد کو قسطنطنیا ازاد کو دارن قدس بیت المقدس دوباره وارو دکا بیت المقدس دا سی زیره چی پا دی بانده دا ملت حنیفیت دا تریوان مذبا دا ولری ملت حنیفہ سو مذہبی کما یہود عیسائیان و مسلمان دا دا ملت حنیفیت دی نزبتیز درے وانا دعوی لئے یہود موی زمون دے عیسائیان موی زمون دے موی زمون دے حقیقت کے زمون دے دیسر پا خواب منس زمون ذکر ہے چدا خو چونکہ دا نبوت کار او دا خلافت کار چا تاوالا شو امام دے امت تا ناغ مراکز بم دا چایی چی سو خلافت کئی دا دنیا دا چا دورانیا بھی دا امام او دوی اغا داو مغا سے زڑا لگا دا او دا قاسی با داور من کنڈک دا بل کلاو کا دا سی جو دیکھ نو حقی دق حالاتو بدلی غستو دا بار دا جنگون شروع کلی دی جنگونو تا سلیبی جنگون دی سلیبی جنگونو چه شروع کلد نو دی سلیبی جنگونو کی دوی روم با بس واقش دکا بیا مسلمانان آخر کی کمزوری شیو زمونگا بنو عباسو دا خلافت کمزوری شو دی خبرو کی اختلاف شکار شو بس بغداد دا سرا محدود شو اگر طرف تا دمون دا مسلمانان خلاف دو طرف بنا جنگ شو روش
یو جنگ منگولیانو شروع تاتاریان اغا جنگ را بانه دی طرف نمسلط شد منگولیا دا طرف زمون دا علاقی دا طولی متاثر شد خوارزمی سلطنت خراب شد سلجوقی سلطنت خراب که وڑ وڑ ملکون و ریاستون غیو وال بغداد و سمرقند و تاجکستان و دادا طول ملکون و وال ترکنستان و دا ملکون او یا رو رو مخی تل تردی چی بغداد دیزان و راس نو یو طرف تا مون بین جنگ دا منگولیان و دا طرف ناش و دا مسلمانان اقبل سسته و دا اقبل غفلت و اختلافات دا باش او بل طرف نا جنگ بین دا مغرب دا طرف ناش و روش سلیبی جنگ بین شو روش کلا کلا بدا سی موشو چی دی سلیبیان و منگولیان و مسلمانان تا اتحادو نا مغلا نو دو طرف نا مون بین جنگ شو روش نو دوی دی سلیبی جنگونو یعنی دی دا مذہب بنو بور دکڑیو دا جنگونو دا مذہب جنگ دی دا اسلام و دا عیسائیت جنگ دی یعنی نوم دا مذہب بار کڑو سلیبی جنگونو دی وجه نا بوش چکڑا افغانستان بانده اول املا کورا او طالبان و حکومت اول را غلو او ورلڈ ٹریڈ سنٹر بانکڑا او اے اسامہ دیشگرده او القاعده دیشگرد را او دی مولا را که طالبانو انکار نورکو نایی بیا حمله او بوش نو بوش اغا وقتی او خبر کرده و لینه او دیوا او داد سلیبی جنگونو آغاز ده دا بیا دا سلیبی جنگونو آواز لگو لیو داد سلیبی جنگونو آغاز دا بیا زمو مذهبی جنگ شروعش نظائر که ولی نوم مذہبی نور کئی ہو ارادی سی دی خلینے اوتی دی دا دا مذہب جنگ پی شروع کا بیا دا مسلمان خلاف بشتاوی لی چی دا دمون دا سریبی جنگونو آغاز دی بیا دوبارا زکا بش خودی که دیر سخ مذہبی سڑے ہو بش تو پورا مذہبی ہو دا پورا دا عیسائیت تعلیم آسر کڑے ہو آو دے دیر متعصب عیسائی ہو ناروی دا سلیبی جنگونه برحال دا سلیبی جنگونه چه دا غی پا نتیجه که مای رومی هم زان لا واپس ازاد کر زکا خلافت کم زورش او دویم قسطنطنیا دا سشو قسطنطنیا و سراو دا غو قدس قدس هم قبضه مسلمانان بیت القدس نیم دا سلیبی جنگونه کلی ولیشه او دیر مسلمانان شهیدان کړه په شام او قدس کې بیا د هغې د ازادۍ دپاره نور الدین زنګي او عماد الدین زنګي جهاد شروع کړ او اخر صلاح الدین ایوبی قدس دوباره ازاد کړه د هغې نه نو د په صلیبي جنګونو اوس د دې صلیبي جنګونو اهداف څه دي د دې مقاصد سودا جنگ ولې زموږ خلاف شروع کړو دا دومره تمهید ما تاسو ته دې راپاره وایي چې تاسو سلیبي جنگ وپېژنئ سلیبي جنگ څو مقاصد نصرانیت کی شا چونکه دا سلیبي جنگ د عیسائیت نه ده د عیسایانو د عیسائیت پرچا لپاره شو دوه مقصد ایشیایي مسلم ممالک پر قبضه کرنا ایشیایی زون مسلمانان ملکونو ده ایشیا ده ایشیا را دورا کرد ده دی ملکونو قبضه چه ده ملکونو بسیگلوس بل مسلمانو سے انتقام بالخصوص اون مسلمانو سے جنہونے سلیبیو سے جنگیں لڑی اور یورپ کے اندر جنوبی فرانس تک جا پہنچ یعنی سلیبی جنگونو کتی شکستو نم پڑ لی نو خاص کر سلیبی جنگونو کی چکم خلقو دی خلاف جنگ کرو یعنی مسلمانوں سے گزشتہ صدیوں کی شکستوں کا انتقام از اخبر شکستوں نے انتقام اغسر و اصل پدے چین میں ہجری میں مسلمانوں کی طرف سے اندلس پر قبضہ کے بعد مسلمانوں سے اندلس واپس لینا دا چین میں ہجرے کے اندلس پتہ شے ہو
طارق بن زیاد چې کوم تل دې زموږ لوی کمانډر و او دارنګ بل وسرو سویا موسی بن نصیر دا دوا دغه مسلمانان لوی کمانډران دي تیری و او جبل اٹھر چې ورته ویل کی جبل طارق په دې غار باندې دیوړي دیلی و بیا منځ کې چې دینو سمندر او دی په کشتو لاړلو کشتې اوس وزولې دې دپاره چې دا نجیب خلق و بهادر نران عظم بیې وکړو بس بیا نه شاته کېږه او کشتې دې ته سوځولې وې چې فوج ته وي مسلمانانو مجاهدینو ته دا دې دپاره سوځو چې دا م خیال رانیشي چې موږ واپس په تیښته ځو بس یا به ملک فتح کوو او یا به شهادت ورکوو بس نو طارق بن زیاد او موسی بن نصیر ډېر لوی بهادر جرنیلان د مسلمانانو دوی د به اندلس ونیو بیا ورو خو زیاد شو په اولې لږه علاقه بیا ورو نو هلته بیا د مسلمانانو حکومت قایم شو دا د بنو امیه خلافت بیا اته سوه کاله اندلس اصفهانیه په دې کې زموږ د مسلمانانو حکومت اندلس او دارنګ اصفهانیه دا ځای دا زموږ د مسلمانانو اته سوه کاله خلافت دوی دا اندلس واپس اخیسته ځکه دا اصل دا عیسایانو ځای و مغرب دی دا یورپ دی واپس یې ورسره نشته زوی سره دی اندلس اصفهانیه عالم اسلام کے وسائل پر قبضہ کرنا بلے حدف دا چې د مسلمانانو وسائل قبضه کړي ځکه مسلمانانو سره ډېر زیات وسائل دي الله ولې ورکړي مسلمانانو کوم ملکونه دي تیل ډېر زیات دي ګیس دی معدنیات دي الله رب العزت دې مسلمانانو لا ډېر بهترین محل وقوع ورکړي مسلمانانو ملکونه ډېر ښه ځایونه باندې پراته دي سمندرونه ورسره دي سمندر د تجارت د پاره پکاري او بیا خصوصا سمندرو کې دا سو زین مسلمانانو سره دي چې هغه د تجارت لوی مرکزونه دي او د تجارت شاهرګ دی چې د یو سمندر نه بل سمندر سره لینک او لار ده مغرب چې زموږ د مشرقي طرف ته راځي نه یې سره لار نشته سمندري پل بهیر روم یې نای بحیر روم نا چرا اولی بحر احمر نقشه که هم رین کشتا کناس نو دا بحیر رو بحر روم نا بحر پلزم وغیره تا چرا اولی نو با نهر سویز رو اولی نهر سویز مصر که ده مسلمانه نو سره ده دا شهرک ده ده تجار دا غرق بل زیده ترکی سر چایه تا ابنای بارفورس وای ابنای بارفورس ترکی سره ده دم مسلمان سره دم د تجارت سمندر یو بل سره کنه کایو تړی دم مسلمان بل ابنای هرمز ده ابنای هرمز ده ابر عرب امارات سره ده دغه ځای کې ده دا دریوانا زمونګا د دنیا د تجارت سمندری لارو شهرگونه دی او دا دریوانا هم زین مسلمانانو سره نو سمندری بهترین علاقه زین مسلمانانو سره بهتر جغرافیه مسلمانانو سره وسائل مسلمانانو سره د دې مقصد دا چې موږ په دې صلیبي جنگونو کې د عالم اسلام په وسایلو قبضه وکړو بل دام پکې مقصد یهودی مزان سره په دې کې باید زینو کې اتحاد کې اغوستي نو یهودیو کې ناپاک عزائم کی تحقیق و تفشیش اور قدس کی بازیاب دی گریٹر اسرائیل بلدا چې په کې دا مقصد همو گریٹر اسرائیل جوړ گریٹر اسرائیل عظیم تر اسرائیل عظیم تر اسرائیل دا ما مخ کې ویلو تفسیر دوران چې بین الاقوامی نظام او خلافت قائمولو د پاره دا ذمہ داری د ملت حنیفیت پرو سره دا دا یهودو ته دا ذمہ داری واره شوه نو یهودو
د موسی علیه السلام په وخت کې خو جهاد ونه کړی شو، خو وروسته بیا یوشع علیه السلام اولنی پیغمبر دی بنی اسرائیلو چې جهاد یې کړی، نوجوانان یې وکړي، نو د یو اسلامي ریاست بنیاد یې کړو. د جبابرونه امالقونه قدس اریحا دا علاقې قبضه کړې، دقلته اولنی سټیټ او ریاست د یهودو لاسته راغی. بیا د تالوت په وخت کې د دې د آزادۍ جنگ شوی، دا دوباره قبضه شوی، نو هغه دوباره آزاد کړ. داود علیه السلام په وخت کې توسیع وشوه، د سلیمان علیه السلام په وخت کې دوی هغه بین الاقوامي مملک خلافت قائم او یې لینو یېښو. سلیمان علیه السلام به لینو خو اسرائیل، ځکه د یهودو که نه اسرائیلو که نه، نو دوی د هغه اسرائیل د سلیمان علیه السلام په یاد کې دا موجوده اسرائیل جوړ کړی. خدا په دې اکتفا نه کوي، دا خو لږ شان ټوکړه نیولې ده. دې وخت کې ریاست دی، دوی به داسې جوړول غواړي د دوی د خیال مطابق، ګریټر اسرائیل، عظیم تر اسرائیل، یعنی بین الاقوامي سره خلافت به دوی بیا جوړی. د دوی داسې ارادي ده، او هغې دپاره دا مونږ سره موجوده بیت المقدس کومه ایریا چې ده فلسطین، دیخوا شام، اردن، سعودی کې مکه، مدینه، دې هم په دې نقشه کې راغلي چې دا مونږ سره جوړو ګریټر اسرائیل. څو ورځې مخکې دا اسرائیل وزیر دفاع قدس ته راغلی و، بدماشان دی اوسم راځي زی راځي، اسرائیل خو جدا دی فلسطین کې دی، دا بیت المقدس مسلمانانو ته، خو هغه داسې بس مقبوضه غوندې دی لکه زموږ د کشمیر چې مقبوضه کشمیر، داسې حالات دي. نو قدس ته راغلی و، نو هلته یو بیان ورکړی اوسوس د روژې نه مخکې بیان یې ورکړی و چې فلسطین نومې قوم نمو منو نو دنیا کې د دې سره حیثیت شته، لکه بالکل فلسطین له صفر کې سره ورک بھائی باندې ډېر لوی هنګامې وشو. تاسو نه یې خبر مسلمان عرب ممالک چې دا خو دوی بیا د جنگ اعلان مونته وکړ اسرائیل او یهودو، و خبر یې داسې وه چې هغې دومره زور واغش اقوام متحده یو ځای بل ځای کې چې هغه خپل مغرب هم د دې خلاف شي. امریکې پہ بیان ورکړ، برطانیه ورکړ چې د وزیر داخله دا بیان د دنیا جنگ طرف ته بوزي، او د دې دا بیان غلط دی او داسې واغس داسې رامیتوب نه کوي، نور خو بیوري. خو بهرحال دا اسرائیل دی به عظیم تر جوړولو خوب لري، خوب دوی نو دا اوس داسې قسمه خبرې چې فلسطین هم ختم کړي او قدس هم قبضه کړي، بل د دوی دا مذهبي ذمه داري ګڼي یهود، دا مذهبي فریضه ده. زموږ دا که نه ده لکه دا خلافت قیام او د اسلام نظام دا زموږ ذمه داري ده که نه ده، دا صحیح دا مذهبي ګڼي، دیني ګڼي، دا یې لپاره کوشش هم کوي. نو هغه مذهبي فریضه ګڼي، دارنګ بیت المقدس باره کې وایي چې دا اصل کې هیکل سلیمانی دی، سره دیو لفظ استعمالی سا هیکل سلیمانی دا اکثر طالبان تا ایم چرتا نور انوار کی اوزل رازی هیکل لفظ استعمالی شد، دا سو هیکل پیچنے هیکل سلیمانی نا هیکل سلیمانی دا دیوی مو پا بیت المقدس نعوذ باللہ روانو، او پا دی بانده با دا یهودو مذهبی عبادت خانه جوڑو چی کما سلیمان علیہ السلام پر راکی دا یهودو آ ایتا سوی حیکل سلیمانی، حیکل ویلکی کی دا سی غار او مجسم شیطا چو دیر غار شیطا یہ فری تو غار ہو نو اگا غٹا عبادت خانه دا یهودو پا دیزے جوڑو دا بروانو نو دی مسلسل لگیا دی دا قدس مطالب چه بیت المقدس طریقی سا قبضه کیو که قبضه نی که چه روانی کی کرونا چه را غلی وا پا کرونا که خوفیه ری بورد داره پا دی خلق و کالمی لی کلوی چه دا کرونا دوران که طول جماعتون مسلمانان کورونو که بند لگا جماعتونو نمرازه کرونا
او سماجی فاصله ساته کم رازه ناول خیلی را سخت و بالکل جماعتونه ټول باندې زمون دی ممالکو که خو مسلمانانو کلو باندو والا ہوتے خبر شیوی بلی دی چی کرونا سی ولیکن دعوی چی خاریو کی نو یو رزی بڑی را سخت و بالکل دی جمعی روز و جمعی اعلانو کو جماعتون دا مرازه نو جمع مخار کو دا وقت نمخ که مخ که اخواده خواه کرد او عرب خو چونکه دیر غلامان دی نو عرب وانی برا اثر نو اوی خو پا میاش میاش جماعتون بن قدس بن شو حرمین بن شو اصول روی زور دی دا اوی کنن ایخ پل زور خو دا اومد تا مسلمان آمد تا چستاز و جماعتون هم دا چه لازگی کی دی زمون لازگی کی دی اونگه چه کلو غارو بنده وی اونگه کلو غارو کلاو ایخ پل بدماشی خی دقا دا کرونا دوران که دا ریپورتون مشتا چه دا بیت المقدس بنیادون دوی زی پزی کچکڑی یل توی کرونا دا بند شه لیخوی قدس تا این خطر دا قدس دا تعمیرات و بنیادون خرابول دا پا چه بزا اسی ولاری معمولی جدکی سر آقا سر اترز را پروزی چرا پری بد مقاطعه چه سی تا سده خواهش رس پر مقبل تعمیر کن دادا اوی مذهبی فریزه زن نگاری چه مون بدا بیت المقدس بزر سر جوڑا بود هیکلی سلیمان نتاغ شیر گریٹر اسرائیل وغیرہ دا حداب تی اب آئی بانی دی لگیا دی کار کئی دا خود دید سلیبی جنگونو احداب دا بیا سلیبی جنگونو شروع شروع اول جنگ سلیبی دا سی شوی وا چی دیو راہب دے راہب پہ جائیں پادری دا عیسائیان و مذہبی مشرف دا وی اور راہب دا یہود آگے طویلی کی ہاں نو دی یو راہب خود زیارت لگا کرے یعنی دا بیت المقدس اچھے واپس را نو یورپ کے مغرب کے ہے دیر دا سی اشتعال انگیز تقرون شروع زیب بزائی تا سو پارام ناس بیئے قدس زمو مقدس زیدے ہو مون خلقل تا نپری دیو اول تدا قدس کے چی زمو دا مذہبی کم شعار دیو مذہبی شئی ندی دا غیر بے حرمتی شروع دا مسلمان بے حرمتی کئیو پدی طریقے دا یورپ را پاس دے دا پارا چا قدس پی دوبارہ 1900 دا 15 اگست 1085 عیسوی کی دا دی سڑی کور لگو لیو او دا یو پوکو عیسائی ایربن یو زید وینس پا دی زیبان دے اول دا سریبی جنگ اعلان پا پوپے کڑھو پوپ پادری ولی مذہبی کن مذہبی جنگ چه دا مذہب کنو دا ٹول را پاس دا زمو مذہبی فریضہ نو پا غا پوپ اعلان او دا فرانس حکمرانو آغا وقت بادشاو گارڈ فرے دل کن سلیبیان را جمع کرد او شابان 495 ہجری کی چیسوی 1099 جولائی کے جنگ شروع کو اور عالم دلتا مسلمانان پر منس کے اختلافات کی قدس دا مسلمانان نومی ہو بیت المقدس چی عمر رضی اللہ عنہ ہو دور کے لاس تراغلے ہو اکل دوبارہ مون عیسائیت ہو نہیں ہو 1099 دلتا خپل سلیب نصب کو خپل جنڈے نصب را او 70,000 مسلمانان دن صرف پا قدس کی شہیدان مسجد اقصا کی ادا بیت المقدس زمون ہوئی بولیش دا دے سلیبی جنگ اولنی جنگ ابتدا تیرے کی مون بیت المقدس قبضہ کا
نو عمادالدین زنگی، نورالدین زنگی و صلاح الدین ایوبی داغ وقت دیر نیکان بہادر سلاطین دیرا پاسے دا. اگر چی دوی دا مسلمانان و دا ملکونو کمانڈران آغباچیان بے خوندشی مصر وغیرہ دا سی برای نام باچیان ناز نو دیرا پاسے دا نو دے عمادالدین زنگی دا بیت المقدس سکوت نا 26 سال با سونش پگش کارا با پا 1124 کے موسل دا عراق یوزیب علت یوخبر خود مختار آزاد حکومت قائم کا زکا آغا وقت باچیان بے خون دا وزدلو اید قدس دا دوبارہ بازابتے اڈوسو سوچ نکو نو دا کمانڈر دا چلے حکومت جوڑ تخبر موسل کی او دا غزین دا سلیبی جنگون خلاف جہاد شو دا ولنے سڑے دا چھ خلاف پاسی دا عمادالدین زنگی دیر لے بہادر دا تاریخ قطر وار بیا دوسری جنگ عظیم دا خو جہاد شو رو کو دا سلیبیان خلاف اول پاسی دن کے سڑے سوگ دے عمادالدین زنگی دے چا چھوڑم نشو کو ہے دا بچان دلگان چپ ناز بے غیرت حکمرانان دیرا پاسی دویم جنگ بیاو شو نو دا عمادالدین زنگی بیا وفات شو دا دزوی و نورالدین زنگی دا بیا دیر لوی بہادر علکو دا پلار اگا شروع کلیشو جہاد اجاری مساد او زنگی خاندان دا دی حکومت بس فتوحات شروع کلد او چه دی دویم سلیبی جنگ سنگا او چڑھ لیشو نو پدی که بلکونو دا جرمن و دا فرانس سپایان فوجیان راغلی او قیادت بیا دے سینٹ برنار ڈولوی ہفتم دا پا قیادت کے حملہ شروع ہو لیکن دا وچی نورالدین مقابلہ اکڑا او دوی 1149 کے مرعوب بسپا لاڑا نقصان و نرز خدا و دیو تا دیوال خود اس لاغوی سرا دے خنور علاقو تا با تا دیوال جوڑ شو بیوال پشا بے مخ کے پتوحات میں شو نو تیسری سلیبی جنگ درم کے صلاح الدین ایوبی بھی آرہا دے دا صلاح الدین ہم دا سے دا مسلمانان رو یو کمانڈر دا ملکون ادا سے اکڑا چھ مصر و شام دا مسلمانان متحد کرد او یو حکومت جوڑ کر او حتین یو علاقہ دا انتا مارے کوشو او دا شام دا عیسائیان طاقت فنا کزکا شام کے عیسائیان وغیر او رجب 27 رجب 583 یعنی دا ستمبر میاش 1187 کے بیت المقدس دوبارہ فتح بیت المقدس دوبارہ چا فتح کرے صلاح الدین ایوبی اس ہم خلق کلک کروئی تقرونوں کی بموری دلی مجاہدین دا خبر کئی چی دا قدس دوبارہ بیائیو صلاح الدین پکار دے دکا چی سریبیانو نا فتح دی سنی کرے او دیو جنگ نا دے کرے دو دون مسلسل جنگو نا کڑی دی چی آخر کی بڑا شیڑو یو رز دا سریبیانو جنگ لروانو نو پدے کے جمعات کے ناس نو ٹول اشبا پہ عبادت اختاو صلاح الدین اوی جمعات کے ناسو دا قدس دا فتح دا پارتا نو ٹول اشبا عبادت جڑا گانے او وی چی بار روت نو دا زمانی او وزر او اغتے وی سبال جنگ لزما دعا کوا اچھے دے مختو قتل بسترگو کے پوخ کے وے دسلا ہو دی اگا بزرگ ورطوے زما دعا تا ضرورت نشتا دا سلطان جڑاو اوخ کے دا اللہ دربار کے قبولی شی فتح برا جی او دے جنگونو کے اخیر کی بودا شیو دے فوج ورطا بار بار وے تا مزا اوے نا دا کی دے نیشی چھو خود اسے قبضی وزر باران کیا اخیری جنگ کے دے دون ضعیف ہو
چې په اس نشو ټینګېرې، نو فوجیانو ته وویل ما دې اس پورې وتړې، دې په آخري جنگ کې په اس پورې تړلې شوې میدان ته تللی، اس یې قدس نه فتح کړ. نو آخر بیا قدس فتح شو، دغې نه بعد دې وفات شو. نو دا صلاح الدین ایوبی دې فتح د قدس کړ. بیا 1189 کې بیا فلسطین باندې حمله شوې وه، او دا د دې درېم صلیبي جنگ نه څلور کاله پس دا سلسله جاری وه. او 1192 کې دوی ته بیا شکست وشو، دوی ناکام شو. داسې بیا څلورم صلیبي جنگ د جرمني حکمرانو هنري ششم سلورم جنگ صلیبی جنگ اب یا را ہے 1195 کی دی بارام نے کہنا سی پشام بانے ہم لو خدا غلطا یو علاقہ دا اوکا غلطا چرورا سید مردار شو مرش او دا مهم ناکام شو. بیا دینا بعد پینزم صلیبی جنگ 1221 کی بیا دوی تیار شد که دیو شکست چو خور بیا بے سمودابا زن تیار که بیا برا رہا. صلاح الدین ایوبی وفات شوه، نو دا غر واره بیا بادشاہ و الملک الکامل، او دا غر رونو بزوی خو مضبوط جنگو که زکر دا تر پنقش قدم. نو صلیبیان لے بیاد دیا پینزم صلیبی جنگ کم شکست ورک، دا مسلسل دی عملے کئی دا جدا جدا جنگ دے دی ورنہ شکست ورک. شپگم صلیبی جنگ 1288 دا دا جرمنی بادشاہ دے فریڈرک دوم دا دا پا قیادت کے فوج را گلے خودے نبیا مسلمانان لگ مروب شو، او پا قدسی او معاہدہ اکڑا جرمنی والا سا. خو اتلس کالا بعد بیا دا مصر بادشاہ او ایوبی سلطنت دے گا، دا ایوبی سلطنت صلاح الدین ایوبی بنیاد ہے خیر ہے پدے کہ حکمرانان راضی راضی. نو ایوبی سلطنت د مصر حکمرانو الملک الصالح ایوب هغه خوارزمیانو سره اتحاد و. خوارزمیان دلته زمونږ د ماورا نهر کې زمونږ یو سلطنت خوارزمی هغه تاریخ کې وه. دوی دواړه یو ځای شو او بیا د قدس صلیبیان نه قبضه کړه، ځکه څه معاهده پکې شوې وه چې بس تاسو هم پکې یو موږ هم پکې وو. نو دوی چې راغلل په شپږم صلیبي جنگ کې ته بالکل بیا واپس واش، او پیرنگیان غزہ چی ورکوی غزہ او سمجھتا کنا فلسطین کی زیر غزہ کی پٹی سمندر سر اپوا کے او سم در مسلمانان وزیر ہے، او غزہ بانے اکثر جنگی ذکر ہے غزہ کی اکثر مجاہدین فلسطین دا پار ججیات چکی جنگ دا غزہ کی دیر مجاہدین دا زیر پورا مزاحمت کی گئی او سم دیو جنہ دا غزہ مسلمانانو باندې خصوصا نوجوان باندې قدس تطلو باندې پابندی ده. دا یو دو درې کاله مخکې زموږ اشمت صاحب وی ما سره یو کس رابطه وکړه په ټیلیفون عربو عمده دغې فلسطین نوجوان هلکو وی د غزه نه ټیلیفون وی چې اصول سنت مې پکار ده د شیخ القرآن رحم الله ما ورته وی چې هلکه اصول سنت او ته او دا څنګه په دې خبر شو وی چا سره مې لیدلې وه که چا راته تذکره کړې وه. نو وی دغه اصول سنت کتاب به راته څنګه مېلو شي. وی ما تپوس وکړه د کوم ځای وی چې د غزې د فلسطین وی بیا مې ورته وی چې ښه داسې وکړه چې د غزې دا ویډیو خو داسې لږ ونیسه راته وښایه غزه. نو وی داسې راته ویډیو مې وکړه. وی ما ورته وی ته قدس ته ځې وی کنزلی دی یهودو پسی او بود چی مون چرت تدلیش نوجوان الک چی سو پوری بودایشی بینی غالبا 50 سال کسونا اگه پوری نوجوان خودستا بند دی نشید لگه نوجوان چیزی بی بیا جهاد کئی پن ندا غزا قسم دا مجاهدین و مرکز فلسطین که ندا غی غزی که دی فیرنگیان و انگریزان شکست خورد شپگم صلیبی جنگ او واپس قدس مسلمانان دلا سرا. وم صلیبی جنگ دا فرانسی او باچا دے بیا
سنت لوئس دا الغزو الفکری بانی دے سنت لوئس بیا پاپایروم را تیار کرد او توی چه دا افضل مذہبی فریضه دا پاسا جنگو کرد نو 1284 که دے اوم سلیبی جنگ را رہے او منصورہ زیر ہے اگر مقام کے مسلمانانو سرو جنگیت خود شکست ہو پڑ چھ شکست ہو پڑ نو گرفتار شکست دے دے عیسائیان بادشاہ دا فرانس سینٹ لوئس دا گرفتار شکست سلور کالا مسلمانانو جیل کے ہو بے مسلمانانو آزاد کا نو دے بیا اتم سلیبی جنگ لبیا را ہے دا بیمان سینٹ لوئس او دا سیو شوچی دے 1270 کی جولائی کی دے بیا دے جنگ دوران کے بیمار شو چی بیمار شو واپس لار سلیبی جنگ و اختتام شو بس دا خیری جنگ خود دے بیمارے دا وجن واپس لار او نامراد لار دا وقت کے 1291 کے دا مصر بادشاہ دے الملک الخلیل دا شام دا پورا علاقہ چی دے کی عیسائیت و اغیر خاتمہ اکڑا او بیا دا سڑے سینٹ لوئس دا دے زین چی واپس لار بیمارو نا مردار شو مر شو و دا دے مرد نمخ کے دیو خبر اکڑا ادا الغزو الفکری بنیانی کے ورموی دا سلیبی جنگونا در اصل دا الغزو الفکری بنیان دا دی شکست دا کم تاریخ کسی ویلی چه دا بار بار شکست خوڑو لنا بار دا جنگ شروع شد دا دی سلیبی جنگونا که شکست نو دا سنت لوئس دا مرد نمخ که چه بار بار شکست نو خوڑو لنا با دی پوشو چه مسلمانان اس میدان که نو علی کی نو دا دی خلاف فکری الغار پکار فکری جنگ پکار نه نظریاتی جنگ او دے دا پارا تیاری پکار نخبلا وصیت نامہ کے دا شفارستون اوکرا چھ مسلمانان و خلاف با سلور کارا بولو آئے مسلمان نور میدان کی نوالی کی اے دا پارا نظریاتی جنگ شورو کہ یو سبق آئے مسلمان حکام کے درمیان کوٹ ڈالنا یو کار دا ہوگا چھ سنو مسلمانان حکومتوں نے دی او قرآنان یہی کہ دننا پوٹ واچی یو بل سر واچی نو سمیشہ دا پر دیدہ غزی کرد مسلمان اتحاد تا نپری چرد چھ مسلمانان ملکونا یا مسلمانان خپل ملک دننا یو کی گی ندو ایسا کئی روانے اتحاد تے نپرد دکا چھ دکل یو شروعی بس بیزا ہونگا کار خرابی نیو خوب ادا کرد دا یہودی پروٹوکول چھو رہا ہوئی پیچن ہے یہودی پروٹوکول دا 1700 کے عیسوی کے دا یہود یو غٹ اجلاس چھو رہا پائے کہ دا گریٹر اسرائیل نقشہ پیش کرے وہاں چھو مونگ با گریٹر اسرائیل چھو رہا عظیم تا اب اگر یہودی پروٹوکول نمی کتاب کے لاتو رہ خبری دی میٹنگ چھو او 24 پروٹوکول دی سلیرش خبری دی آگا کتاب کی یہودی پروٹوکول دا انگلش کے ہوئے اب یا یو زنانا خضا و انگریزا آگے لاستا کڑے بیا چھتر تر آگے نو اردو کے ترجمہ شوا بیا شیخ کابلگرام رحم اللہ ببار بار دے تذکرہ کولا نا وقت کی مون پڑے مشکل آگا کتاب پیدا ہے نونگی شاہ تکیٹ میں اول ذرا بیا چاپ کرے گا بیا خوبصور سو ذرا نور آلے من سلیم خان نا بیا چاپ شیو ذرا نو آگا یہودی پروٹوکول شیخ بیڑے رہے حوالے ورکوئے نا آگا یہودی پروٹوکول کے بدا خبر آدھا اے کدا دی چھ سونا مسلمانان حکمران دی سونا مسلمانان سرکردہ خلق دے غٹ لیڈران غٹ غٹ خلق چه اغلا اسلام دا پارا دا دفاع دا پارا دا جہاد دا پارا سکار گئی نو سب کوئے اول با اغی خبلوے ذہن بورا بدلوے کہا غلامی نا قبری بیا دا پیسو دا خضو لالچ ورکے کہ پاغی نو نشی نو بے اوج دا یوی پروٹوکول کی
نایک یو سردام دا چې مسلمانان به اتفاق او اتحاد ته نه پرې دی په ټولو منخبرو کې اچای لکه چې دوی کله یو شي نو بیا دوی دنیا باندې حکمرانی کوي او زموږ حالت بیا خرابېږي نه دا یهودي پروټوکول کې ډېرې خبرې لیکلې نه یو پکې دام سینټ لوئس هم دا وی بلا علم پختہ عقیدے اور مضبوط ایمان والے کسی گروہ کو پنپنے نہ دینا کم چھپ کے دا عقیدے پر بنیاد پاخ خلق رہے نظریاتی اغسی جماعتون اور ڈلے ترقی تم اپرے کیا مخیل آنش تاسو سا خیال سا پوشنے پہ نشوے پوئے میں اشارہ ہو گیا دا عقیدے پر بنیاد کم جماعت تے دے وقت کے در تا پاکستان کی اشارت تے اشاعت خلاف سونا پروپیگنڈے شروع کلا دانستہ و غیر دانستہ طور فتوی ورکڑی کی کلا آل سنت نے دی کلا وی منز ورپسی نے کی نا خبری نا اصل آقلو با ولی دا نظریہ قدیم کو بنیاد کم جماعت چی یا نظریاتی خلق تیار ہے اور دا دی نظریاتی خلق کو سا نلے نظریاتی خلق ختم ہے اگر جماعتوں نے ترقی تا مخیم اپرے ایک پوٹ ٹوٹ پیدا کیا اب بدنام کیا دا کار نو یو خبر دریمہ داشت دریمہ مسلم معاشرے کو فحاشی اخلاق بختگی اور مالی بدنوانیوں کے ذریعے کمزور بنانا بلدہ چھ مسلمان و ملکنوں کے معاشرہ خراب کیا فحاشی اور یعنی مالی بدنوانی دا حکمرانان کرپشن و پدے اختگی رشوت و کرپشن دا دا زمو حکمران چې دا کرپشن او دا مالی بدنوانی کوي کنه دا ولې دوی ذهن جوړوي دا دوی وربار ورکو چکرې ورکی پروټوکول ورکی شراب کباب پیوکی خزی وتاو غډی رو غډی پیسې دولتونه ورکی بس دوی د خپل والی چې دراشي بس د قبیا کوي نو چې کله کم حکمران کم افسر اپوانو دان وخت شي اپا شراب و کباب و اختشی اگا کرپشن و رشپتی شروع کی نا بیا دا دین و دا ملک و دا قوم خدمت بیا نکی از رب زان تا گوری نو ای دو او معاشرہ کے فحاشی و بد اخلاقی رایش نو چی کل پا یو قوم کے فحاشی رالا اگا قوم بیا جہاد نشی کولی بزدلش نن مسلمان بزدلش شوی دا فحاشی دا وجہ دا مالی بدنوانے دا وجہ او دارن دا دنیا پرستے دا وجہ بل غزہ سے انتاکیا تک ایک وسیع متحدہ یورپی حکومت قائم کا غزہ سے انتاکیا آغا برا ترکی پورے زیر دے دقا کہ انتاکیا مو سا خودرے ہوا ہے یاد بمیان نو دا دی ترکی طرف دا زیر غزا بیت المقدس مایوس تذکرہ دا دی زنا غزا پوری ہو دا سی حکومت قائمول غاڑی چی آغا دا یورپ با رحم و کرم چلی لکہ دا اسرائیل نا دیکھا نا اس نو دا سی حکومت اس ظاہر کی آغا دا دا غدے دے یہودو دے لیکن ٹول پا رحم کرم دا چاہ روان دے دا یورپ دا امریکی دا برطانی پا رحم کرم یہ علاقہ موجودہ فلسطین اسرائیل اور شام پر مشتمل ہے دادا علاقہ صلیبی جنگوں کے نتائج سے یورپ کی فکر تبدیل ہوئی مسلمانوں کے خلاف فکری محاذ پر لڑنے کے لیے علمی ہتھیار تیار کیے جانے لگے اور موجودہ غزو الفکری کی بنیاد پڑی دچ پوچھو چوس میدان کے منہ نشو چنگے رے نداغے دوجنا دی سوکڑا دوی اگا زمو خلاف نظریاتی و فکری جنگ شروع کو او علمی ہتھیار تیار کر علمی ہتھیار چا بذریعہ تیار کر تو مستشرقین و برس قرائش و بہرحال دا من دے دا پارو ہوئے صلیبی جنگونو سے تعارف ہو چھے دا اصل دا کم جنگونو بنیاد دے دا کم جنگ بنیاد الغزو الفکری دا صلیبی جنگونو شیو کل دو شکستو پڑ انو دوی دقی دا فرانس باچا سینٹ لوئس دا نظریہ پیش کرا چھے اس مسلمان سرا
د میدان جنگ نشو گٹے لہذا ددی خلاف فکری جنگ پکا ندی آغاز شو او آغاز بیا د چا بزریو ک ددی استشراق علمی ہتھیار ول دی تیار ہتھیار ہو پیجرے یا د میدان ہتھیار نے ٹوپک کوتا او د علم د میدان ہتھیار سرے کتاب علم نو علمی انداز کی بیا ددی زمو خلاف جنگ شروع کڑے د شروع د استشراق نوا ستوی انشاءاللہ سبا ہو.